नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बादु फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल कलामिल मजीद। फ़स्अलू अहलज़ ज़िक्र इन कुन्तुम ला तअलमून। अम्मा फ़िल हदीस क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम हुब्बुल फ़ुक़राए मिफ़्ताहुल जन्नह। व अयज़न क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल मर्उ मअ मन अहब्बा। सदक़ल्लाहु ख़ालिक़ुनल अज़ीम। या अकरमल ख़ल्क़ि माली मन अलूज़ु बिही सिवाका इंद हुलूलिल हादिसिल अममी। बमुस्तफ़ा बिरसा ख़ेशा राकी दीन हम ओस्त। अगर बओ न रसीदी तमाम बूल हबीस। अल्लाह अल्लाह कहने से अल्लाह न मिला, अल्लाह अल्लाह कहने से अल्लाह न मिला। अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं। अगर सूची मोहब्बत औलिया का कलंदर अब्दुर्रहमान बाबा फरमाई ज़मुंग द कमज़ोर शान पर बारके। अगर सूची मोहब्बत औलिया का मोहब्बत पमान के वलायत दे। ए दास गरम बाजार बल पे जहानीश्ता लक गरम दे बाजार द दरविशानो। या बादशाहान दी जहान वाण प्रात दी खल्क वर्तो गोरे लक खौर प दरबार दा दरवेशानो। और गुफ्तार बद द खुदे पदन कबूल शी का कबूल कचा गुफ्तार द दरवेशानो। दरस दीवान द रहमान जार तर दा गजल शाह। छे बयान यखड़ो किरदार दा दरवेशानो। ज़औ यार पुही गुद बलचा पके सकार दे। ज़औ यार पुही गुद बलचा पके सकार दे। माच तंगवी अर वखना से असे उज़गार दे। माच तंगवी अर वखना से असे उज़गार दे। ए ज़द यार द खुदे पजाता औ पसिफात की शरीक न मनम। ज़द खुदे पजात औ पसिफात के शरीक न मनम। खो या रसूल अल्लाह आवाज द मिनी यो इजहार दे। या रसूल अल्लाह आवाज द मिनी यो इजहार दे। माच तंग भी अर वखना से असे उज़गार दे। माच तंग भी अर ज़द यार पस्तरगो की स्तरगिद जानान विनमा। ज़द ख़पल मुर्शिदा
سترگو کسترگی د مدنی جانان وی نمائے یا او برسم یار تا زما تگ پدا سے لار دے او برسم یار تا زما تگ پدا سے لار دے ما چه تنگ بی اروخ ناسه از ازگار ده ما چه تنگ بی اروخ ناسه از ز او یار پوهی گود بلچا پکے سکار ده ما چه تنگ بی اروخ ناسه از ما چه تنگ بی اروخ ناسه از ازگار ده علماء کرام مشایخ ازام خصوصاً طول علماء دلتا چه سوک راغلی دی دادا انبیاء وارثان دی حضور فرمائی علماء زما وارثان دی نو ہر اغس ریتا چه عربی فارسی فنون منطق لحن و صرف وغیرہ اصول ویلی اغت عالم نوئی عالم اغیتوی عالم عارف توی سلطان العارفین سلطان باہو رحمت اللہ علیہ مبارک لکلی چه ہر عالم تا ہر ویلو والا تا ہر پڑھنے والا تا عالم نہیں چه داغا دزلو یو تار عرش مولا سروی او دزلو بل تاری گمبت خزرا سروی چه چینل داغا چینل دا مدینی منوری دا جانال او بیا داغا دا غلامان سری دغت عالم و یعنی عارف چه اللہ دا علم دا اللہ معرفت ور سری قربان دا اولیاء و شان سو نرے دا خدای دا دوارنو جہانو سردار صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اکتب یا عبداللہ نے مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی دا خبر اولی کا چه دا بنی اسرائیلو پا دور کے یو دیر خطرناک سڑے دے علماء ناس دی ننانوے مرگونے کری ننانوے قتلونے کری دی دا ننانوے خلقو دے یو کم سل کسانو قاتل دے دا اگر خیال راگے چو توبہ و باسم راگے یو پادریلا دا اگر وقت چکم دا سید کم دا مذہب خاون دو اغل راگے وی توبہ و باسم وی سگونا دے کڑے وی ننانوے مرگونے میں کری دی سر آغوی مانا لر شچر تا قهر رو نغرزی کی پا ما باندے چه دا سیا خواش زڑکے وی یارا ننانوے مکڑی دی دا رول فگر با برابر کم سل با برابر پورا کا بکرا راگی و تورا آواغستا وی ننانوے و سل یو شاندی دا غب جماعت والا دا غب پادرین ام سرو بس دیر خفشو بیا سو اخ پسور سر دا توبے تڑپ پیدا چو چیا خدایا ما خود یو کم سلو غم کو دا خبر خو سل شوا دا توبی غم پکار دے اللہ تبارک و تعالی ورطا چه پا اخلاص دا توبی دا پارت تقل او طلب و تڑپ پیدا شو رب العالمین ورطا زڑک واچول دا چار احنمائی ورکڑا او کتابونو کلی کچی حضر علیہ السلام یا دا آغی وقت رجال الغیب یا دا آغی وقت نبی اگر آگے او دتے وے چتو الہام ورتو شو دتے وے چتو بو باسی دقی غرونو کے ذاکرین ناستی فقیران پکے ناستی ورشا داغوی خواہ کے تو بو باسا کار بدیوشی دے دا فقیرانو پتکل کے لاڑو روان دے یو سو قدم اگستی چی مرگ ور لراغے اس چی مرگ ور لراغے دا جہنم فرشتے مولا رالے بھئی دا سلوک سقات او دا رحمت دا جنت فرشتے مولا رالے دا دوانو جگڑا شوا یوی روح بت منگلو بلوی نا دا توبے دا اخلاص دا توبے پتکل کے دا خدای دوستانو لروانو فقیرانو لروانو اولیاء لروانو ذاکرانو لروانو دا غوی سو نشان دے قربان چھے یو دا دوانو کیس مضبوطو دا دوانو کیس مضبوطو اللہ لفیصلہ لاڑا اللہ تبارک و تعالی الہ العالمین منگ دا دا جہنم و دا جنت دا روح بسو کلی رب العالمین اور تو فرمائل دا ازمکا کچ کئے ناپ کے ازمکا اس دیکھو اخواغلو لس قدمہ واتا قدمہ غستیو ازمکے تا اللہ وی راتاو شدا سے آئے آئے مرد دی خودے سونا خاطر کئی
دا د بنی اسرائیل ذاکران و اولیاء دی او دا د محمد رسول الله د امت پهلوان دی د یو لسم ځوان پهلوان دی او بچی هم پهلوانان دي ګورې دا یاد ساتئ جزاک الله وخت کم دی بدا چې کله ځمکه راتاو شوه دې طرف ته ځمکه کمه پاتې هغې طرف ته فاصله کمه شوه دې طرف ته زیاته شوه فرشتو ته وی اوس څه کوې وی قربان د جنت دی کې فرشتو کیسو ګټو د جنت فرشتو تی روح واغسته او بیا د دې په تشریح کې شارحین لیکي د دې حدیث په تشریح کې چې د محمد دا خو د بنی اسرائیلو خبره وکړه چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت یو ګناهګار په دې نیت د خدای یو ولی روان شي چې خدای ستا دوست دی ستا د محبوب دوست دی په دې نیت زم چې ما ته ته ګناهونه معاف کړې او ما ته فایده او فیض او نور راشي د پړومبي قدم باندې چې دی د کور روزي الله فرشتو ته فرمایي پړومبي قدم ورته ګناهونه معاف کړي اللہ مدا سعادت نصیب کا اللہ مسر زما محبت نصیب کا عقیدم خدای کلک نصیب کا بس یہ عقیدم خراب نشو نور کار ٹک دے بابا عبدالرحمن سے فرمائی دا کامل عقیدے دا برکتا دا دمے پغاڑا ناستم شاہ جہانم جو شکنا او چے دا یار پا نام سر و مال شندما خلق و اورے زاغ عبدالرحمنم الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی بگردہ بے بلا افتاد کشتی ضعیفانی شکستارا تو پشتی بحق خواجہ عثمان ہارون مدد کن یا معین الدین چشتی بحق اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید حق فرید یا فرید گنجے شکر فرید